بیت سیب شیر دے وای چې مسافری خلا پریک دچ به مزړه لړوي مسافری خلا پریک دچ به مزړه لړوي تا نه رخصت خورا ته هم لویه لانجه پرته ده. ډیره مننه ستاسو. نو بیا راځو د ټنګ ټکور طرف ته. وای د نیمې شپې سندرې خوان کا د نیمې شپې سندرې خوان کا څوک په مئین وي څوک په رخ ته ملک وي نو موږ خوښ یو ټول له ملک راړو راځئ چې په موسیقۍ باندې لږ ساعت لپاره په ټنګ ټکور د خپل غمونه راکړو. چا بوټی را ماچی پښتنو کې لکش په پشپا د غیرې کلی رات شي رب چې درک در له حسن مینو کا چې مالداری پاغو پر زکات شي وخت سپیڑے